نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كتاب التوحيد ده شرح بسلسلة كي ده مبارك درسنا أو غد مقصد أو هدف أغد مسلمان عقيدة وازهة كول مسلمان دخبل الله ببارك بس عقيدة لري مسلمان با دا الله ببارك كما عقيدة نلري دا طول خبري على إنسان تمعلوميكي چكلا دا عقيدة با درسونو كي كيني أو وايوري أو إزديكي أو بيانيكي عقيدة أغا مسألة دا چه دیتا دا بودا دا زوان دا خزی او دا نارینا دا طول ورد زورت تی او دیسی سوک نیشتی چاگه دا عقیده دا مسئله نا بیزاره شد دا عقیده نا چی بیزاره شد دا خود دین نا بیزاره شد زکه چی دین لن تعریف داره چی او عقیده دا یو منهج دا یو فکر دا و پا دی آخرینی درسونو که منگا پا دی آخرینی درسونو که منگا باب شروع کرو باب من حقق التوحید دخل الجنة بغیر حساب دا بابی دیر پر روڑو چی چا توحید پا صحیح معنو سر اومنو او تحقیق دا توحید دا دے چی اخلاص پا کی او دا شرک نخالی چی چا توحید دی سو دے بو جنت تا داخلی گی بغیر دا حساب و بغیر دا عذاب نا اکم کن خلق تی چی داخلی گی با دا غی مسئلی تفصیل شیو نن با انشاءاللہ یو نوے باب شروع کو چلا سلورم باب دے بدی مبارک کتاب کی مؤلف رحمه اللہ وی باب الخوف من الشرک دا شرک نیرہ دا شرک نیرہ کول دا یو باب روڑی بے بل لوڑی بے بل لوڑی دا دی سوچ مکوی چی دا دی ساغلی گیا دے چی سے اولی کل بلکہ دا مسئلہ ٹوڑا پا ترتیب را روانا دا ہر باب دا بل باب سر یو تڑونی مخی دوی چی چا توحید پا صحیح معنو سر اومنو او پا غی کی اخلاسو دا اللہ دا پارا خالصو دا سڑے با جنت تن نوزی وستا توی وی توحید صحیح منل دام دی چی تبا یریگ دا شرکنا سبتانی چی سڑے دا توحید منی و خبر ختم توحید با منی با ای با عمل کے و یریگ با دسنا یریگ با دا شرکنا باقی بند با دلائل روڑی دا قرآن نا او دا حدیث نا نو دا دیر قیمتی باب دے کل نا کل یو انسان دوی چیر زخو پورا موحید ما بس خبر ختم شو نا یو خوب دا زن سر همیشه محنت و کوشش کیا پا دیر روان درسونه که بتاسو بس آغا وڑی وڑی خبری واوری چی آغی تا دیر مسلمانان تی خبروم ندی چی دا شرک پا زمرہ کی رازی نو توحید خو تا منلے دے خو آیت یریگی دے شرک ناو کنا آیت دے شرک نزان لری ساتھی او کنا تخیر پارے دا باب راوڑے بابن الخوف من الشرک باقی کی اولنے آیت راوڑے دے وقول اللہ عز و جل ان اللہ لا یغفر ان یشرک بی ویغفر ما دون ذالک لمن یشا اللہ چا تا دا نبخی چا غور سر شرک جوڑ کی او دا دی شرک نالاوات چا کم گناہ دا کد اللہ خوخی ہو ببخی دا دیر فائدہ من آیت تے چا انسان پاکی سوچو کی فکرو کی اندو فائدو نا ڈک تے علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ ببارک رازی چا غب دا آیت وار دنو خوشحالی دو باوی دا آیت ما دیر خوشحالی خدا خبر ساتے چی با دے آیت کی خوشحالی دا موحید دا پارا دا مشرک دا پارا خوبکی یہ را دا
خوشحالی دی سری چه اللہوی چه شرک نلاو چه کم گناهون دین آقا با که زو خوانم و بخم دا خوشحالی شو شرک نبخم دیکی یرم پرتره یعنی شرک آغ گناه دا آغ گناه او دا اللہ آغ نفرمانی دا چه آغ مهربان رب آغ دا شرک نبخ دیزی که عقیده دا ساته عقیده دا اهل سنت والجماعت حقیقی اهل سنت والجماعت او اهل الحدیث او سلفیان او دا منهج دا صحابه کرام و تابعینو چه مشرک چه کل شرکو کی او دا شرک اکبری نو اللہ نبخی او دا میشه دا پار جهنم تلار او دا شرک نالاو چه کم گناهونه دی اغا که اللہ او غواری و بخی او کنه بخی نو دا غیب اندازه دا غیب مقدار با عذاب ورکی خوبیام هم دا سلی جنت ترازی نو دا زمانگ عقیده دا قرآن و حدیث برناک چی دا شرک نالاو یا دا اغا گناهونو نالاو چه انسان بی کافر کی دا غی نالاو کچاس گناهو کرا نو دید همیشه دا پارا با جهنم تنازی او کلار نو بیا بروزی ادوی با مقابل کی بیا خوارج دی و مرجئ دی خوارج آغا چاہتا ویلکی گی چی دوی پا گناہ بندی دا آغا گناہون نالاو کم شریعت چی ویلی چی دی ونی سڑے کافر کی گی دا غی نالاو پا گناہونو بندیم سڑے کافر کی او بیا مرجئ دی مرجئ آغا دی جاغوی چی دی سی سا گناہ نیشتی چی سڑے بی کافر کی بلکہ اگو داوی چی گناہ دا سر سا نقصان نکی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہوئے خپا پا خپا باندی واچھا وستا ایمان بلکل خوزیمنا نو چا چی لا الہ الا اللہ ہوئی دا مرجعہ ہوئی ولیعذ باللہ چی چا لا الہ الا اللہ ہوئی دا ایمان دی سی دے لکہ سنگ چلی جبریل علیہ السلام ایمان دی او دا ایمان دی سی دے لکہ سنگ چلی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ایمان دی نو اگوی چی ایمان کمیگی زیادی گی نو دا پا گمراہی کی دی او دا پا گمراہی کی دی جی پا ہر گناہ بندی سڑے کافر کی نو شرک آغا گناہ دا چا اللہ سبحانہ وتعالی نبخ سوال سلکی دا رازی یو سڑے دا زینائی اکڑا امیشہ دا پارا با جہنم تزی نا کاللہ وغاڑی بخی کنے بخی بخی دا شرک ولی نبخی دا سوال لے دا غی جواب داری چی پا دی عام و گناہونو کی لکا زنا شوا غلا شوا بلس گناہ شوا پا دی کی دا انسان خپل یو شہوت یا غب پورا کول واری پا دی کی خپل یو شہوت پورا کول واری ہر چی شرک دے پا دی کسی شہوت نیشتی دی انسان دا خالص دا اللہ پا حق بند اللہ سا چول لی لکو سی اسڑے دے بود تسیج دے لگے پا دیکھ دے کم خپل شہوت پورا کئی اس خپل شہوت نا پورا کئی خود شیطان اگا تمنا او دا اگا غرزو اگا پورا کئی چی دا اللہ سر پا عبادت کی مخلوق شرک شی ذکر اللہ سبحانہ وتعالی نبخی کل چی دی انسان زنا کولا دا دیسی دشمنی دا اللہ سر نکولا چی دا اللہ پا حق بند اللہ سا چول دائی کڑی دا چی دا اللہ خبری نیدہ منالی دا سیی دا خود دوم ردی چی غٹ مقصد پکر دا خپل یو شہوت پورا کولو دا شام پا دی غلا کی خپل یو شہوت پورا کولو دا پلانی باندی چی گزارونو کرو پا دی کی شہوت پورا کولو نور دیسی بسی بیازی گناہون ہے دوا خود پا شرک کدے کم شہوت پورا کئی نو پا شرک کول محض دا دا اللہ سبحانو تعالی پا آغا حق بانی اللہ سا چولی جاگر اللہ خالص او خاص حق دے ذکر اللہ سبحانو تعالی نبخی ذکر اللہ سبحانہ وتعالی نبخی ان اللہ لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذالک لمن یشاء دیز کی او مسئلہ چی دلتا خو اللہ عام خبر کرد چی اللہ شرک نبخی نو شرک خود دو قسم دی نو دا غی تفصیل بیانو چی دا اوڑکے شرک تا یو غٹ شرک تا نو آیا دوانا شرکونا اللہ نبخی کنا دا یو بخیو دا بل نبخی دا سوال پزلکی رازی و دا غینا مخ کی
چې دغه مسلې جواب وکړو د شرک په باره کې یو معمولي خبرې وکړو چې ما ورته وپېژنو چې شرک څه ته وایي. شرک په عربۍ لغت کې یو شی د بل شي سره شریک کول، دې ته شرک وایي. او علما یې داسې تعریف کوي په عربۍ ژبه کې، اتخاذ الشریک ای ان یجعل واحدا شریکا لآخر، چې یو شی راولي د بل شي سره شریک کړي، لکه زما او د پلانې شراکت ته په کار کې، یعنی ما وغه څه یو، ما وغه شریک یو. په اصطلاح کې او په شریعت کې شرک دې ته وایي د الله سره شریک جوړول، د الله په الوهیت کې، د الله په ربوبیت کې، او د الله په نومونو او په صفاتو کې. الوهیت خو موږ مخکې تعریف کړی دی، یعنی عبادت چې د بندګانې کوي. نو یو مخلوق د پاره د عبادت سلیسه ورکول هغه الله سره شریک کول. ربوبیت یعنی د الله چې کوم کارونه دي، مرګ ژوند، رزق ورکول، باران راورول، تدبیر کول، د دنیا نظام چلول، په دې کې ورسره څوک شریک کول؟ د شرک ته په ربوبیت کې. بیا د الله نومونه او صفات چې کوم خاص نومونه او صفات دي د الله، په هغې کې مخلوق شریک کول د الله سره، دې ته شریک وایي. او زما دا مسلې کیدی شي ډېرو ملګرو باندې لږې نوي لږې او ناشنا لږې، او کیدی شي تنګ هم شي او بور هم شي دې مسلو د لاسه. وجه د هغې دا ده چې دا مسلې موږ نه دي اورېدلي مخکې، د دې سره موږ نه یو عادت. عجبه ده شرک څه ته وایي، توحید څه ته وایي، ربوبیت څه ته وایي، الوهیت څه ته وایي، اسماء او صفات څه ته وایي. دا زموږ اکثر علما کرام الله دې په رحم وکړي هغوی دا نه دي بیان کړي موږ ته، ځکه ورسره موږ نه عادت یو. او ځکه ورسره موږ یعنی که څوک اوږده کې راته دا مسله نو بور کېږو ورسره. خو چې کوم سړی توحید پېژني او د توحید فضیلت ورته معلومي او د شرک هغه خطره ورته معلومه وي چې دا څومره خطرناکه ګناه ده، نو دې د ارمان کوي چې دا قسمه خبرې ما په مخه اورېدی چې زما د عقیده د توحید شي او د شرک نه بالکل صفا شي. موږ ټول اوس دا غواړو چې موږ جنت ته ننوځو بغیر د حساب او بغیر د عذاب. غواړو که نه غواړو؟ تاسو غواړئ که نه غواړئ؟ د هغې دپاره به یو کار دا کړي چې ځان به د شرک نه ساتي. خنو شرک څه ته وایي؟ اوس خو دې مسلې به لازم راځي که نه. زه غواړم چې جنت ته ننوځم بغیر د حساب او بغیر د عذاب. وایي صحیح ده، خو ځان به ساتي پاک د شرک نه. شرک څه ته وایي؟ موږ خو نه پېژنو. لازم به دا تفصیل کول غواړي کوم چې تاسو ته کوم، او دقه شان جور تفصیل او دقه شان واضح تفصیل کول غواړي چې دا خبره زموږ ذهن کې کینی. موږ خو صرف اورېدلي دي د مولیانو نه یا د مقررینو نه او یا د مشرانو نه چې توحید او شرک، بس صرف هم توحید ټکی اورېدلی او شرک ټکی هم اورېدلی. لکه شرک څه ته وایي؟ وایي بت ته سجده لګول. شرک څه ته وایي؟ ها؟ بت ته سجده لګول. نو بیا خو په مسلمانانو کې یو مشرک نشته، سم خیال دی؟ که چېرته شرک دا شي بت ته سجده لګول، نو بیا په مسلمانانو کې مشرک شته؟ نشته. تو ته ځان د شرک نه ساته، الحمدلله وایي د شرک نه پاکي. وایي شرک وایي څه ته وایي؟ ته تپوس کوې څه ته وایي؟ قبر ته سجده لګول. قبر ته سجده لګول. دا اوس دی نه پوه په شرک باندې. شرک خو دې ته هم وایي چې یو سړی دا ووایي، وایي په الله مې یقین دی او په تا مې یقین دی. دا خبره عامه چلېږي که نه چلېږي؟ چلېږي. دې مسلې ته راځو انشاءالله تفصیل. په دې دی چا نه دی پوه کړی. د بچی په سر مې دی قسمي، د ښځې په سر مې دی قسمي، شرک خدا هم دی. د دې ډېرو خلکو په ذهن کې دا خبره پرته ده چې شرک څه ته وایي؟ د قبر نه طواف کول او قبر ته سجده لګول دا شرک دی، بس. او چې دا د بکې نږته مضبوط موحد دی، نه دی پوه شرک په مطلب باندې. زموږ په ملک کې ډېر کسان داسې دي چې ځان ته له موحدین وایي، موږ وایي توحید بیانو، هغوی هم نه پوهېږي شرک څه ته وایي. په خپله شرک کړی دی په اسماء او صفاتو کې، په الوهیت کې. او بس دقه یوه خبره کوي چې قبر ته به سجده نه لګوي، قبر ته به طواف نه کوي، قبر ته به سجده نه لګوي، قبر ته به طواف نه کوي. شرک صرف په دې کې دی. نو چې څوک درته پوه شو کې شرک څه ته وایي، لنډ تعریف یې دا دی، ډېر اسان تعریف یې درته خیم. د الله په کارونو کې، د الله په خصوصیاتو کې یو مخلوق د الله سره شریک کول، که هغه الوهیت مسله ده، که هغه د ربوبیت مسله ده، او که هغه د اسماء او د صفاتو مسله ده. ورسېدی پوه که نه؟
د قران او د حديث پرانا کې دا مسله واضحه ده چې شرک په دوه قسمه دی د قران او حديث نه ثابت دي یو ته ویل کېږي شرک اکبر او دویم شرک اصغر بعض علما درې قسمه ذکر کوي خو نه معروف چې کوم تقسیم دی نه غدوه دي شرک اکبر او شرک اصغر اکبر لوی ته وي او اصغر وړوکي ته وي بیا دغه فرق بیانوم اول راځو د شرک اکبر له چې د شرک اکبر لوی شرک او لوی کفر دا کم یو دی لن تعریف دا دی چې خالص د الله په حق کې د الله سره مخلوق شریک کول لکه مثال بل درکم دعا غوښته دا د چا حق دی د چا نه به غواړي د الله حق دی ته چې کله د یو مخلوق نه دعاګانې غواړي او هغه ته مدد شوی دا ته د مخلوق شریک کوې د الله سره خل نظرانه منخته یا قربانی حلاله دا حق د چا دی خالص د الله سبحانه وتعالی ته راولګی دي ساروی دی روان کو ریاض بالله د پلانی بابا پنو هلته دی حلال کو دی د شرک اکبر وی خالص د الله په حق کې مخلوق شریک کول خو بیا دا فایده دی ساتي دا شرک کله ښکاری او کله پټ ښکاره دي سي لکه دی بوتانو ته چې د مشرکان سجده لګی دا پټ شرک دی که ښکاره شرک دی ښکاره شرک دی قبرونو لتله د هغې نه طواف کول او هغې ته سجدې لګول دا ښکاره شرک دی که پټ شرک دی ښکاره شرک دی یا رسول الله مدد چغې وال ښکاره شرک دی که پټ شرک دی ښکاره بیا دا شرک پټ هم کیدی شي لکه یو سړی دی او توکل ځان به سپاري چا ته الله ته یو سړی دی ځان یې سپارلی دی مخلوق ته په دې کې د الله سره مخلوق شریک کړی دی خدا ښکاره شرک دی که پټ شرک دی دا پټ شرک دی دا ښکاره نه دی نو دا شرک کله ښکاره هم کیدی شي او کله پټ هم کیدی شي وایي دا خبره ساتي چې دا شرک کله په عقیده کې راځي کله په ویناګانو کې راځي او کله په اعمالو کې راځي په عقیده کې داسې راځي لکه یو سړی دی د پیغمبر په باره کې وایي چې د هغه سره علم الغیب دی پیغمبر سره څه دی علم الغیب دا شرک اوس عقیده کې دی که په وینا کې دی که په عمل کې دی عقیده کې دی دا شرک اول تقسیم دا شو چې یو لوی شرک ته بل وړوکی شرک دی بیا دا لوی شرک چې کوم دی شرک اکبر دا پټ هم دی او ښکاره هم دی او بیا بل تقسیم پکې دا دی چې کله په عقیده کې کله په وینا کې او کله په عمل کې عقیده کې به مثال دغه واله او دا خو نن سبا یعنی د ډیرو صوفیه صوفی غونته کې خلک چې کوم دی او دا قبر پرست غونته کې د دوی دا نظریه ده دا عقیده ده چې پلانې ولی الله دته په تشتي چې سبا به څه کیږي نو دا شرک دی شرک اکبر ځکه چې علم الغیب خالص حق د چا دی د الله سبحانه وتعالی شرک اکبر شو پټ دی که ښکاره دا شرک پټ دی که ښکاره ښکاره دا پټ دی چې یوسف پرې په خوله نه یې ویلي نو ښکاره بالی چې په خوله باندې وي خو که صرف په زړه کې ساتي نو دا څه شو دا پټ شو زه به درس په آخره کې تاسو له څو مثالونه درکوم په دې باندې چې یو سړی داسې داسې وکړي دا په کوم شرک کې راځي نو ځکه دا مسئلې یادې ساتي شرک اکبر بیا په هغې کې پټ او ښکاره بیا په هغې کې بل تقسیم کله په عقیده کې کله په وینا کله په عمل کې عقیده کې یو مثال دغه شو ښه په اقوالو کې یو سړی وایي یا رسول الله مدد دا شرک دی په څه کې په اقوالو کې په وینا کې شرک په وینا کې یا رسول الله مدد پلانی راورسي پلانی بابا را مدد شي دا شرک ټول په اقوالو کې په ویناګانو کې دی بیا د دې نه بعد شرک په عمل کې او در ډېر زیات دی ټول نه زیات شرک په څه کې راځي په افعالو کې راځي لکه یو سړی دی د غیر الله په نومي ساروی حلال کو د غیر الله په نومي ساروی حلال کو یا غیر الله ته والعیاذ بالله سجده ولګوله د شرک ته ښکاره که پټ ښکاره بیا څنګه بیا پکې څه دی په عمل کې ښکاره دی او په څه کې دی عمل کې دی تاسو رسې زما په دې مسلو که نه که واضح نه وي زما د مسلې نو ما ته وایي زه دې نه د ښه واضح کوم
او زه کوشش دا کوم مهنت دا کوم چې موږ په دې خبره باندې ورسو چې شرک څه ته وایي، ځکه چې د دې ګناه نه الله موږ وساتي نو بیا هم امید خو د الله نه ساتو کنه چې د پلانې به الله به یې وبخي. خو چې څوک په دې ګناه کې ولیعذو بالله مړ شو نو تاسو هغه آیت واورېدو، ان الله لا یغفر ان یشرک به، الله دغه انسان نه بخي چې هغه په شرک باندې مړ شي. نو دا اولنی قسم شو. دویم قسم دی شرک اصغر، او د دې تعریف دا دی هر هغه لاره چې تا شرک اکبر ته رسي دا شرک اصغر دی. او په قرآن او حدیث کې هم راغلی چې دا شرک دی خو شرک اکبر ته نه رسي. په دې دله مثال در کوم او دا ته یو فایدمنه خبره کوم. شرک اصغر اکثر په هغه کارونو کې راځي، د دو خبرو د لاسه راځي، یا داسې اسباب جوړول دی یو کار دپاره چې الله نه جوړ کړي، لکه بیماری. یو انسان بیمار شو یا یو انسان نظره شو، د نظر د اثر د ختمولو دپاره الله دم خوړلی دی موږ ته. په شریعت کې دم شتي، دوایانې استعمالولی شي خو تعویز استعمالولی شي نشي. تعویز استعمالول یو داسې سبب ته استعمالی د یو شي د ختمولو دپاره چې هغه سبب الله نه دی خوړلی. او په دې به انشاءالله ښه مثالونه مخکې راشي. یا دا شرک اصغر اله راځي چې کله یو انسان د یو مخلوق دومره قدر وکړي چې د هغه مقام نه اوچت کړي خو د الله مقام ته نه یې رسولی. دا خبره ستی که د الله مقام ته ورسو بیا به کوم شرک وي؟ بیا خو به شرک اکبر وي. دې ځای کې د الله مقام ته نه دی رسولی. مثال لکه یو سړی دا ووایي زما دي د خپلې ښځې په سر قسم وي، اوس دا د غیر الله په نوم قسم دی، دا شرک دی. خو دا سړی که چېرته دا ووایي چې ما خو دا عقیده نه ده ساتلې چې زما د پلار یا زما د مور یا زما د ښځه یا د پلاني څه په نوم چې مې قسم وخوړو چې دی والله یو شان دي، نو دا شرک اکبر نه دی خو کوم شرک شو؟ شرک اصغر شو، وړوکي شرک پرېوتو. نو دا فایدمنه خبره ساتئ چې غالبا شرک اصغر چې کېږي د دوو خبرو د لاسه کېږي. یو داسې سبب جوړول چې الله دغه سبب نه یې جوړ کړی، او یا یو مخلوق قدر دومره ډیر کول چې دا خپل درجې نه اوچتول خو د الله درجې ته رسول که نه رسول؟ نه رسول. ځکه دې ورسول بیا خو شرک اکبر شو. او په دې دله مثالونه در کوم چې خبره ښه واضح شي، او انشاءالله په دې روان درسونو کې مؤلف رحمه الله په دې هر مسله باندې جدا جدا باب یې ښودی، په هغې باندې حدیثونه راوړي. لکه حدیث کې در ځي امام ابو داود رحمه الله دا حدیث راوړی، من حلف بغیر الله فقد كفر واشرك. چاچی د الله د نوم نه علاوه د بل چا په نوم قسم وخوړو نو یې کفر وکړو، یې څه وکړو؟ شرک وکړو. قسم د الله نه علاوه د بل چا په نوم خوړل دا په دوه قسمه دی. دې سړي چې دا قسم وخوړو د پلاني صاحب په نوم باندې، نو ده نو موږ سوال کوو چې ته دا قسم خوري ستا څه عقیده ده، څه نظریه ده؟ عقیده وی دا ده څنګه چې الله دی دغه شان دا دی ولیعذو بالله، نو دا قسم د غیر الله په نوم د کفر اکبر او شرک اکبر دی. که چېرته ده ووایي چې نه بس یو قدر او احترام یې کوم د الله درجې ته نه رسوم، نو بیا کوم شرک دی؟ بیا دا شرک اصغر دی. بل مثال پرې واله، معمولی ریاکاري، دې تفصیل روان دی. معمولی ریاکاري، ریاکاري چې ډېره شي دا ګوره شرک اکبر ته رسي، خو معمولی ریاکاري د شرک اصغر دی. یا دغه شان یو سړی دا ووایي وایي څه چې الله وغواړي او څه چې ته وغواړې، څه چې الله وغواړي څه چې ته وغواړې. زه د خپلو وروڼو خویندو مشرانو کشرانو ټولو ته د زړه د کومې نه دا چې د توحید دا درسونه ډېر په غور سره اورې. ګوره ډېرې خبرې داسې دي چې موږ ته خبر نه یو هغه په شرک کې راځي. دا عامه خبره زموږ په معاشره کې چلیږي، بس څه چې تاسو وکړو څه الله وکړو. ګوره الله او دې دې شریک کړو که نه؟ په تا مې یقین دی او په الله مې یقین دی. په الله به شي، په تا به شي، ټول دې کې دننه راځي. په الله به شي او په تا به شي. الله ته مې سترګې دي او تا ته مې سترګې دي. دا د شرک اصغر په زمره کې راځي، د شرک اصغر په زمره کې راځي. د دې علاج څه دی؟ هغه به په روان درسونو کې تفصیل نه راشي. علاج دا دی چې ته به داسې خبره کې چې په تا مې یقین دی او بیا مې
بیا می پتا یقین دے بیا می پا اللہ بشی او بیا با پتا شی دا اللہ نمی امید دے او بیا مستان امید دے اسید اس خبرنا بنیادی مسئلہ خود اللہ پلاس کی دے گنا او تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ناس و مجلس کی اکس ہوتا یا رسول اللہ ما شاء اللہ و ما شئت یا رسول اللہ ویسے چا اللہ ویسے تاسو ویسے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویسے اجعلتنی للہ ندن دا اللہ سر ازے شریک اللہ چی سو ویسے غکی مخلوق سے شئے دے دا بھی یو مثال شو نور مثالون امرا روان دی یا دیسے لکو سی یو سڑے دے پا کوٹگر پا جادوگر پا پالگر پا سلار او دے والا دا دا عقیده دا نه ده چې دی علم الغیب پیژني دا عقیده نه دین په شرک اصغر کې واقع ده او که چېرته دا عقیده ساتلی چې د سره علم الغیب شتي نو بیا کوم شرک دی بې شرک اکبر دی دې ټولو مسلو وضاحت به انشاءالله راځي په روان درسونو کې الله دې موږ له برکتي اوږد ژوند راکړي چې د الله سبحانه وتعالی بندګي پکې وکړو د دې نه مخکې چې د کتاب دې مسلې ته واوړو پا شرک اکبر او پا شرک اصغر کی سب فرق دے دا یاد ساتے دا ہم مسئلہ دا شرک اکبر انسان اوباسی دا اسلام نا او دے کافر شو مرتد شو او شرک اصغر دلاسا یو سڑے دا اسلام نا اوزی نوزی داولنے فرق شو شرک اکبر دلاسا با دا اسلام نوزی دا شرک اصغر دلاسا با دا اسلام نا نوزی دویم فرق داره دا شرک اکبر دلاسه طول نیک عمل بربادی او دا شرک اصغر دلاسه صرف دغ عمل بربادی بکم کی چرا غلائه لکه یو سره ده را مدد شهوی اللہ نالاو بل چاہتا چه اغم مل لے او غسنی شی کوره دا شرک اصغر ده که اکبر ده اصغر ده اکبر ده شرک اکبر دے دی دلیسے طول عمال برباد شو لیکن دیر خطرناک خبر ہے یو سڑے دے شپیتا و یا کالے دا اللہ بندگی کرے دا شپیتا و یا کالے قسم قسم عبادتو نا کری او قبر للاڑ یو سجدے و طول گولا شپیتا و یا کالو عبادت طول تباو برباد شو درین فرق دا دے چی شرک اکبر والا با ہمیشہ پا جہنم کی شرک اصغر والا با ہمیشہ پا جہنم کی نہیں اس کے ذاتا سنے دا تا پوچھ سکم او کچا مالا جواب رکنو او با منم چی دا در سنو کی ویخ ناست آیت کی اللہ سوئی چی اللہ شرک بخی نی بخی نو دیزی کی سم مطلب شو چی شرک اکبر والا با میشب جہنم کی شرک اصغر والا با میشب جہنم کی نہیں اصغر والا صحیح شو رسیدن باقی باید نا نا من دا خبر بین کرد چی شرک اکبر چی چوکو دا میشه دا پارا جہنم کی چی شرک اصغر والا با میشه دا پارا با جہنم کی نئی آل تب آیت کی اللہ داوی چیز شرک چاہتا نبخم نسنگ دا مشرک چی شرک اصغر اکڑے دے با میشه دا پارا با جہنم کی نئی زیدی مسئلی وضاحت وارا کی دیشی دے وجہ دا دا وجہ مانگ بیان کرد پاولک اللہ وی زین بخاما ویوی کمینو زین بخاما تا زمان پر سوال پاسل کی نہیں رسیدی او چی زمان پر سوال ورسیدی جواب آسان دی یو سڑے دے شرکی اوکو شرک اکبری اوکو یا شرک اصغری اوکو اللہ بخی تا اس دے ملہ بخی نی بخی خو شرک اکبر والا دا جہنم نا نروزی شرک اصغر والا جہنم نا روزی فرق سدے سوال داو نا ویغفر ما دون دا لکی که شرک اصغر نرازی زی جوابی دا دے لکی سنگ چی دا جی که رو چی دا گناہ پا درجہ کی شو دا شرک اکبر نا علاوہ که دا تعبیر منگ لک بدل کنو دیسی بسیئی
چې الله بیام نه دی بخلې، الله بیام نه دی بخلې، هغه عذاب ولا ورکو بخلې خو یو هم نه دی. ما تاسو نه دا تپوس کوو چې دا شرک اصغر والا چې د جهنم نه روزي، شرک اکبر والا همیشه لپاره په جهنم کې پاتې شو، او الله وایي زه یې بخم نه، نو دا څنګه جواب ده چې الله خو بیا هم نه دی بخلې؟ شرک اکبر والا خو لاړ جهنم ته، عذاب هم دی همیشه دی. شرک اصغر والا لاړ جهنم ته، عذاب دی، بیا روتو روتو خو عذاب ورته میلاو شو، بخانه ورته میلاو نشوه. اوس به ورسېدی که نه؟ ښه، سویم فرق ما ذکر کو دریم. سلورم فرق دا دی چې شرک اکبر والا د ده مال او د ده وینه حلالیږي په دې شرک اکبر سره، او په شرک اصغر سره نه، ځکه چې دی بیا مسلمان دی. د مرتد سزا په شریعت کې څه ده؟ مرګ دی. دا وینه د څه د لاسه حلاله شوه؟ د شرک د لاسه حلالیږي. خو دا مشرک هغه مشرک چې شرک اکبر یې کړی، چې شرک اکبر یې کړی، شرک اصغر نه. دا یو څو فرقونه دي، ځان سره یاد ساتئ. دې آیت کې الله سبحانه وتعالی وایي ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلك لمن یشاء. د دې نه علاوه چې الله وایي څه دي، هغه کیدای شي زه وبخم. نو فائدې یې د ساتئ چې شرک هم الله بخي، شرک هم الله بخي، په شرط د دې چې د مرګ نه مخکې توبه وباسي. او الله ډېر مهربانه باچا دی. ګوره د ټولو نه غټ ظلم دا دی چې ته د الله سره د الله په حق کې مخلوق شریک کې، بې ده تم بخي. خو که ته بخانه وغواړې، هله دا صحابه کرامو چې د ایمانونه راوړي وو او الله ولا د اوچتې اوچتې درجې ورکړې، نو دوی مخکې شرک کړی وو که نه وکړی؟ کړی وو، بعضو پکې نه وکړی، شرک یې کړی. الله ورته هغه شرک صرف ونه بخونه، شرک ورته وبخو، دومره اوچت مقام یې ولا ورکړو چې هغه د پیغمبرانو نه بعد بل چاته نه دی میلاو شوی، حالانکه هغوی شرک کړی وو. نو الله مهربانه باچا دی چې شرک بخي، نو د نورو ګناهونه هم بخي، خو د هغې دپاره دا لازم ده چې دا توبه به هغه توبه وي چې هغه به خالص توبه وي. بل ځای کې الله سبحانه وتعالی دا خبره کړې ده، مؤلف رحمه الله هدایت نه راوړې، انه من یشرک بالله، چا چې شرک وکړو د الله سره، فقد حرم الله عليه الجنه، الله به جنت سکو حرام کو، ومأواه النار، او د همیشه لپاره لاړ جهنم ته، والعياذ بالله. وبل ځای کې الله وایي ومن یشرک بالله، او چا چې شرک وکړو د الله سره، فكأنما خر من السماء، لکه دې چې راولېدو د کوم ځای نه؟ د اسمان. فتخطفه الطير او تهوي به الريح في مكان سحيق، يا مرغان وتختو يا سلي بوتو دزيو لري زيت رواچو چې د جسم هغه اندامونه غار سره ټوکړي شو، ریزري شو. دا د شرک مثال نه، بس خلک وایي تاسو ولې بری توحید او د شرک په دې مسله بوري ختي. الله وایي چا چې شرک وکړو لکه د اسمان نه چې راولې د ځمکې ته، خو چې د اسمان نه راولېږي ځمکې ته، په دې کې سروغ پاتې شو، هیڅ پکې هم پاتې نه شو. د ملا هغه تیر مات شو، د ملا تیر چې مات شي خو خبره ختمه شوه. نو کوم سړي چې شرک وکړو د اسلام هغه تیر مات شو، د توحید هغه تیر مات شو، او چې دا مات شوه چې ملا یې ماته شوه د توحید، نو دکې پاتې سه شو، خو د اسلام هغه ملا یې ماته کړه، د توحید هغه بنیاد یې ختم کړو، بیا پکې نه دی پاتې اسلام. زما په دغه خلکو باندې دا زړه ډېر وسوځي چې دا ځان ته مسلمانان وایي، کلمه ګو مشرک دی ته وایي، چې کلمه وایي او مشرک سړي په زړه وسوځي چې دی په دې ارمان ناست دی چې الله ما بخي او الله ما له جنت راکوي، او ځان یې تباه کړی دی په شرک پروت. د هغې نه بعد یې آیت راوړی، وقال الخلیل علیه السلام. خلیل علیه السلام څوک دی؟ ابراهيم عليه السلام. او الله بقران كده خبر كده، واتخذ الله ابراهيم خليلا. ابراهيم عليه السلام ده الله سبحانه وتعالى خاص دوسته. ابراهيم عليه السلام ده خبر كده والله بيان كده بسورة ابراهيم كي، وجنبني وبني ان نعبد الاصنام. ابراهيم عليه السلام دعاني اختي يودو عيبك دا اختي، رب اجعل هذا البلد آمنا. وسورة إبراهيم كشتي كان جيال لدى خار
د مکی خار امن ولا خار وګرځي. نو بيدوي وجنوبني وبني ان نعبد الاصنام، او يلا ما او زما زامن من د بوتانو د بندګۍ نه لري ساته، او د بوتانو د بندګۍ نه من بچ ساته. دا ایت لري تولې راوړو خوازه عنوان د باب یو خوده دی، وی باب په بیان د دې کې چې شرک نه بیری. نو ته تو ابراهيم عليه السلام تو ور سنگ یری د دې لپاره دا دلته راو و جنوبني وبني ما او زما اولاد زمن. نو زمن دغه سعودي ها دوا اسماعیل اسحاق عليهما السلام. خو مراد تی دلته دغه دوه زامن نه دي، مراد تی دلته هغه اولاد دی کوم چې د ده په دې سلسله کې راځي. نو بیا سوال دا دی چې الله خو د پیغمبرانو دعاګانې قبلی قبلی که نه قبلی؟ لازم نه دی چې هره دعا د پیغمبرانو قبوله شي، دا مې یاده ساتئ، ځکه چې بعض خبرې الله په تقدیر کې دیسې لیکلی دي. اوس ابراهیم علیه السلام خو دعا غوښتې ده چې یا الله زما په بچو کې او یا زما بچی د شرک نه ساته. نو دغه په دې بچو کې خلکو شرک کړی دی که نه دی کړی؟ کړی دی. د بوتانو بندګي کړی دی که نه دی کړی؟ کړی دی. نو دلته مطلب دا شو چې ابراهیم علیه السلام خو دا دعا غوښتلې ده، خو د الله په دې کې حکمت و چې دی ولد ټولو په باره کې نه ده قبوله کړی، دی ولد ټولو په باره کې نه ده قبوله کړی. لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا دعا غوښتې ده، صحیح بخاری کې دا روایت دی چې یاله زما امتیانو په منځ کې به، یا زما امتیان به د یو بل سره نه جنګي، د یو بل سره چې هغوی په منځ کې جنگ نه وي، بغض نه وي، حسد نه وي، دا دعا الله نه ده قبوله کړې. په دې کې حکمت دی، الله سبحانه وتعالی امتحان هم دغه دی. نو دې ځکه الله سبحانه وتعالی د ابراهیم علیه السلام د دعا د بعضو په حق کې قبوله کړې ده، د بعضو په حق کې نه ده قبوله کړې. وجنبني وبني ان نعبد الاصنام. ابراهيم التيمي رحمه الله وي يغلط امام ترشوي. ومن يأمن البلاء بعد ابراهيم عليه السلام. دي ابراهيم عليه السلام نبات بسوق بأمن كشيو مطمئن بيجزا نيري جما تي امام الموحدين ابراهيم عليه السلام يريجي بزام باني او ويج يلا ما دا شركنا لري ساتا نو موتا بسنگ ويو تي نمان خبا خاو تيت موحدين يومن نيري مؤمن همیشه په ځان باندې یریږي. ابراهیم علیه السلام امام الانبیاء خو بیا هم په ځان باندې یریږي، امام الموحدین په ځان باندې یریږي. ګوره همیشه ځان ته د کوتاهي نسبت کوه. کله چې ته دوی کنه چې زه دا زه ټکی ډېر خطرناک دی، د انسان تباه کوي. او زه ټیټ موحد یم، موږ ته څه مشکل نشته جی، دا سړی ډېر په نقصان کې پرېوځي. صحابه کرام مبارک ابن ابي مليك رحمه الله وي وادركت 30 من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. ما دير صحابه کرام لدلي او سره ملو شيما كلهم يخاف النفاق على نفسه، هر يو بيريدو د منافقتنا چې زکه منافق شيما. دير صحابه کرام دير شو مالي دلي صحابه کرام جل دغوي وبارك ورضي الله عنهم ورضوا عنه. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. اللو يزت رازي شيم آغا كسانت اللو يزت رازي ما بيغمبر وتو يتاسو جنت يعني أغو يري إبو زنبان منافقتنا. أو زكا كالتي حنظل رضي الله عنه ملاو شد أبو بكر الصديق رضي الله عنه سر أبو بكر وتيوي سنك حنظل ونافق حنظل حنظل منافق شيم وتي تسوي تغوشت مسلمان ويمك ده پیغمبر سره ناس يو ده جنت و ده جهنم تذكيري كي ده ايمان هم بل شه بيرا شو كور كي ده بچو سره كينو خان دو گب شپ لئو كور كي ده بچو سره ده خبر اغا ته منافقت كاري دو ورسول الله سلم پس لارو اغا پو كوش نده منافقت نده. عمر بن خطاب رضي الله عنه با حذيفة بن اليمان رضي الله عنه بس ورغ حذيفة اغا انسان ده جي لتولكي صاحب السر صاحب السر رسول الله صلى الله عليه وسلم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم رازدار ملګری د پیغمبر رازونه مده سره پراته. نو یو څو نمونه د منافقانو الله سبحانه وتعالی پیغمبر ته خولو پیغمبر حذیفه ته خولو.
بيت كلا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شو عمر بن خطاب رضی الله عنه پیر ورغله ود د خوا او تپوس تو کو اداره تنامه چې ماته دغه منافقان و غنمون و خیده و یوراز ده چی تاسر پروت ده خدای و تووی هل سمانی لک رسول الله صلی الله علیه وسلم مع من سما من المنافقی پیغمبر چی تاسر کم نمون آغسته باگی زمانو مخونیش ده کنه سلو دغرت ووی جا آو یعنا بس عمر بن خطاب رضی اللہ عنه دانی چی ده پیغمبر بخبر یقین نیشتی چی دے با جنت تزیو اندیسی اللہ ببارک اللہ جو تا کم زیری ورکڑی باقی یقین دے خود دے اخبر صلاح اتمنان خڑے رہی او دا مؤمن شاند چی دے یری یہ بزام بانی دے ہمیشہ زانتا دا کوتاہی نسبت کے ابراہیم علیہ السلام آغی انسان وی وجنوبنی وبنی ان نعبد الاصنام زیتا سندتا پوسکو موزان لبے جواب ورکی اللہ گواہ کے جواب ہو رکھے تا کم ارز بدعا کی دوی لیچی اللہ ما دا شرک نہ لری ساتا تا کم ارز بدعا کی اللہ ما دا بوتان و دا بندگی نہ لری ساتا ز او دا بوتان و بندگی پلار زمان مسلمان نکم مسلمان و پختنو کے او زمان پشان اسلام او زمان پشان دینداری زب و صلی اللہ تا دائم چی اللہ ما دا بوتان و دا بندگی نہ ساتا دے حالی او اللہ چی ویلٹے کنن نہ دے توحید نہ خبری و نہ دے شرک نہ خبری ابراہیم علیہ السلام اللہ تداو تر نیکان و خلق و طریقہ دا لکا سورة البقرہ کہ اللہ سوئی وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحِيَ الْمَوْتَ ابراہیم علیہ السلام اللہ تو یہاں لما تو خطر موڑی سنگ رجون دیکھ اللہ تو یہاں ولم تؤمن ایمان دی بینشتی نا قَالَ بَلَا ولكن ليطمئن قلبي يلا چې د زړه د اطمینان او د ایمان مې ښه ډېر شي ایمان مې شتي خو چې ویلم ایمان به مې ښه ډېر شي مؤمنان کوشش دا کوي د ایمان د ډېرولو او یریږي په ځان باندې نو چېرته په دې نظر ځانته ونه ګوري چې موږ هم څوک یو بلکې همیشه ځانته د کوتاهۍ په نظر ګوره او د مسلمان طریقه درته لنډ وکړم هغه ده چې کشر درته میلاو شي و زمان خد گناهونه کم کردی دی کم مشر دیتا ملاوشی زمان خد نیکیانی بیڑی ری کردی و زن کم زوره گنا دا پا دی بعضو ملگرو که مالی دلی دیسی دا عجب گونتا که بکرائشی کن زن تا تعجب پا نظر گوری پا اللہ تا قسم خورم پا اللہ دیسی کسان زبی جنم شخصی بلکه منسر پا دی درسونه که پاتیشی مو اللہ دیسی دی دن نلری کردی دی چی نو ده توفیق ملاویی ده قرآن ده حدیث توریدو ده منزون اغا توفیق تیم اللہ ده بازو ناغسته پا دیر ده نکیره جبا زمان عقیده میره توحید ده کرده و زانت سلفیویم و زمان چی ده گیره ده و زمان منز کم و زده کم همیشه بزانت ده کوتاهی پا نظر گوری چیزه کم زوره ایم حالا با تبای کوشش و محنت که اللہ دی من که ده صفت پیدا که النعبود الاصنام صنم اصنام جمع دا صنم دا او صنم پا ربای کسا تاوی بود تاوی یو صنمی یو وثنی او فرق یاد ساتی وثن هر اغا شی تاوی لیکی گی چی دا اللہ نالاو دا اغا بندگیوشی که اغا هر شی که اغا بوتی که اغا کانی که اغا ونی نتسوی لیکی گی وثن او صنم بود تاوی لیکی گی چی دا انسان پا شکل بانی جوڑشی دا غیر بعد حدیث نورد وفی الحدیث دا حدیث امام احمد بن حنبل رحمه الله روڑے او پا دی که دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویدی تا غکی دی اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر صحاب کرام تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ویزی چی دا کمی خبری زی چی دا کمی خبری نا دیر یریگم پتاسو یا دا کمی خبری دلاسا دیر یریگم اغا شرک اصغر دی گور صحاب کرام تا وی خواه فسئل عنه جاد تبوس يا رسول الله شرك اصغر ستوي الرياء رياكاري رياكاري ده شرك اصغر ده دي حديث كي يسو مسلي اولني مساله ده پیغمبر مين محبت ده دي امت سره چورتي وي زبتا سو يري گما دويم مساله دي ده پر ده حديث روڑے چو گورا صحابه کرام سمرو چت انسانان دي
خو بیا په پیغمبر ها یریږي په نو چې په وی باندې یریږي د شرک په مسله کې نو موته به څنګه په امن کې شو موته به څنګه نه یریږي په دې مسله کې دریم مسله د حدیث سره ثابت شو شرک الاصغر پیغمبر وی شرک اصغر مطلب دا شو چې شریعت کې شرک اکبر هم شته ځکه خو شرک اصغر یاد کو نو دا تقسیم چې کوم موږ لکه مخکې ذکر کو چې شرک اکبر او شرک اصغر دا زمونږ د خپل جیب نه نه بلکې دا په شریعت کې ثابت دی وی شرک اصغر سره او اداري کاری دا حدیث کې دا مسله ده ساتي چې صحابه کرام خو چې موحدین دي د پیغمبرانو نه بعد په دې کې څه شک شته نشته بیا پیولی پیغمبر یاری جواب شیطان ډیر هرسناک دی چې انسان گمراه کی او د ټولو نه غټ هرسې دا دی چې د توحید په دې مسله کې گمراه کی لکه اوس یو سړی دی دروغ وایي یو سړی دی الله سره شرک کوي د شیطان کم یو خوښ دی د شرک چې کوي دغه یو ډیر نه یې خوښ کم چې دروغ وایي او دروغ وایي نو کیدیش الله ورته وبخښي دشده که نه ده خو چې دا شرک یې وکړو نو یو خو ګوره په دې انسان باندې د الله په حق کې هغه کوم چې د الله خاص حق دی د انسان یې په دې راګرم کړو چې په هغې باندې لاس واچي دویم د شیطان ته خو پته دی چې زه همیشه دپاره جهنم ته ځم نو د ځان سره د انسان هم بو غواړي دته پته دی چې که دی دروغ ووایي یا دی دوکه ورکي الله به یې وبخښي بیا به راوځي خو په ده داسې ګناه کول غواړي چې دی بیا د دې جهنم نه راونه وځي نو ځکه داسې کې پیغمبر ویرېد وایي ریاکاري ریاکاري څه ته وایي مختصر به دا خبره ذکر کړو الریا دا اخیستې شوې د رؤیه نه او رؤیه په عربۍ کې کتو ته وایي لیدو ته وایي نو د ریاکاري هم د دې نه اخیستې شوې ده لکه یو سړی دی بندګي کوي د الله د دې دپاره چې خلک یې ویني لیده لیدو ته په عربۍ کې څه وایي رؤیت نو د دې نه ریاکاري اخیستې شوې ده یو سړی دی بندګي کوي د الله سبحانه وتعالی چې دا پلانې مې ویني دا څه شو ریا خدا شرک اکبر دی که شرک اصغر دی مطلق داری که بودیش جواب برکو چه اصغر ده که اکبر ده که نگورو بوتا کتب بوتا واری ده فایده ده ساته ریاکاری با دو قسمه ده یو ریاکاری شرک اکبر دویم ریاکاری شرک اصغر معمولی ریاکاری ده شرک اصغر ده سنگه سلوه سو معمولی و پا دیره که بسه فرق که وزیر ده فرق ذکر کن یو سلوه ده موز کهی ولی که تا دا موز دا پلانی دا پارا سوچا دا پلانی دا پارا یو سلی دی موز کئی و یه را موز خوزه اللہ دا پارا کو خود دیو سلم زل کی دی جی پلانی میوینی نی سیپت بمی موکی ایدوانو که فرق شتی که نشتی شتی دا اولنی چی کم ریاکار دی پا شرک اکبر کی واقع دی او دا دویم چی کم ریاکار دی دی پا کم شرک کی واقع دی دی پا شرک اصغر کی واقع دی دا فایده ده ساتی چی کسر تیو سره دیر پارا عبادت که چی خلق میوینی و طریقه را نده عبادت ازده کنو دا ریاکاری نده دا ریاکاری نده حدیث که دا رزی پا صحیح بخاری که دا حدیث تا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منزخ و صحابه کرامو تا بیدوی فعلتو هادا وی دا کار می دیر پارا اوکو چی تا زمان منزی ازده که نکه یو سره اس پا منزو دریدو او دا اللہ دا پارے کئی خو یو نیتی بکی دا دے چی دا پلانے ما تا گوری چی دے رہنا ازدہ کی دا ریاکار دے یا ریاکاری شرک اکبر کی برازی او یا ریاکاری شرک اصغر کی رازی دے مسئلے رازو چی ریاکاری عبادت فاسدہ یو کنا دا ہم مسئلہ دا او زیرت مختصر بیانو پا عبادت کی دن ریاکاری رات لے دا با دو قسم دی دا عبادت پا بنیاد کی او دا عبادت پا منز کی ورسی دی پیگنا واضح ہے دا عبادت پا بنیاد کی او دا عبادت پا اصل پا منز کی یو پا اصل کی بلو منز کی مثال پر درکو خبر بوازیش یو سڑے منزد پاسی دی ماسوطن منزد رازی دی دا اول نا دا کور نا چرا وطو دا دنیت تریا کاریو
پلانے میں وینی پلانے او گوری پلانے میں صفتو کی پلانے پر اللہ دنیا را کی دیر پر روتے دے نو دیر عمل بنیاد سرے ریاکاری دا دا عمل دا اول نمردود دے اللہ نقبلے حدیث کی در ازی چی اللہ وی حدیث قدسی دے انا اغن شرکا عن الشرک زبیزار امان شرکنا من عامل عملا چاچی دیسی عملو کو چی ماسر پکی بل سوک شرک کو لکر ریاکاری پکی دن نرالا ترکتو و شرکو دیم پریدم شرکو لن پرید عملو لاللہ بلکل نقبلے خدویم دا عبادت پا منز کی شرک رات لہا یو سلے دے منزت او درے دو رکات اکڑیو او پا دریم رکات کی ریاکاری رالا پا دریم رکات کی رالا پلانے والار لے نموز لگو گت کا پلانے والار لے آواز خیستہ کا پلانے والار لے سجدہ اگدہ کا اس دا پا بنیاد کی ریاکاری دا که پا منز کی دا منز کی دا خطا عمل مردود دے وکنا نو یاد ساتھی اس دا کچر تا دا پا منز کی دا ریاکاری پرے کڑا بیا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم و شیطان اغا وسوسی غار سے ختم کڑی نو عبادت اسا دے صحیح دے زکر چلتا بنیادی صحیح او دیسی دیر کی چی شیطان کوشش دا ریاکاری پا انسان بانی کئی و انسان باغا دفع کئی و لری کئی بے خیو سڑے دے پری خود دا ریاکاری او دا خیر پوری اقشب ریاکاری کی عبادتو کو نو دا منس شو باطل شو دا منس باطل شو ورسی دی پتا سو کنا خوا بید تویما ریاکاری پا عمل کی دن نچی رازی پا دو قسم دا دا عمل پا بنیاد کی او دا عمل پا منس کی بنیاد کی چرا عمل برباد دے واضح دا پا منس کی چرا لے نو پا دو قسم دا کچر تا دی سڑی دا ریاکاری پا منس کی پرے کڑا و ختم کڑا عبادت اس رے صحیح دے او کدس را دا دقشان مخی تا لارا عبادت سا شو عبادت فاسد شو یو کار کی دیش چکر دا عبادت یو بل پوری تللے شوے نی یو بل پوری تللے شوے نی نبیہ کی دیشی چی دا ولنے قبول لے او دا آخرنے قبول نشو دیسی کی دیش مثال پہلے در کم یو سڑے دے دو رکات منزی اکو دا اللہ دا پارا خالص او پا دی دو رکاتو کی بیسی چلو کو ریاکاری اکڑا منگو چی دا ریاکاری دا سر اللہ آڑا دا ریاکاری ختم نکڑا عمل بربادی خوز دی تا کتغواری چی دا عمل طول لیو بس را تللی شوی دے کنا جدا جدا دے جدا جدا دے دا عبادت تللی شوی که جدا دے تللی شوی دے اس بکیم تو شکیانی مسخوط الموزیو عبادت تے که جدا جدا عبادتو نہیں یہ عبادت تے نو دے تللی شدہ اس نے جدا کی تب اکی دن نبی ریاکاری که لاری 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 چی لاری عمل درم لارو خیو سڑے دے سل ریالی دا کور نروا غستو ویدہ زل اللہ پلار کی صدقہ کو فسنگا اولنی کس لے پنزوس لے لہور کرو بلکل در یکاری نصفا بے پنزوس لے دروا غستو لانی لے ور کرو طولو تے اخو در یکاری بنیت باندی طول عمل برباد شو ولی طول برباد نشو زکی چی آغا اولنی جدا عمل لے دا دویم جدا عمل لے واضح شو مسئلہ کنے دا کچھا تا بیام نہیں واضح ہے نو تا پوس کولے شو رست یو ناشنا روایت تے امام احمد بن حنبل رحم اللہ روڑا پہی کی دادی ویقول اللہ یوم القیامة اللہ بدا قیامت پو رزد غریاکارو تسوی اذهبوا الى الذین کنتم تراؤون فی الدنیا اپا خلقو بسیلار شئی کنتم تراؤون فی الدنیا چتا سبت دا عملون خوو فانظروا هل تجدون عندهم جزاء نو گوری چی دا غوی سرس جزاء دا دی عمل شتیو کنا کئیو بسر جو والی تیو کنا نیجو بیزی دی ناشنا روایت تیو چی تا دا پلانی سیب دا پارا منز کے پلانی سیب دا پارا عبادتون کے آغت دا خود دا پارا قیامت پورز دی اللہ دقا پلانی سیب پسی ویلی گی چی لارشا پسی کسی دا لدرکی چی درکی
او یسوم نشی در کول الله دی مونږ ساتي د ریاکارینا دغینه بعد حدیث راوړی دی وعن ابن مسعود رضی الله عنه عبد الله ابن مسعود وی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی من مات وهو يدعو من دون الله ندا سوک چی پا دیسی حال کی مر شو چی دا اللہ سر سوک شریک را بلو پا مخلوق کی دا اللہ نالاو مخلوق تا چگی وحالی دخل النار دے لار جہنم تا ننواتو رواه البخاری دا حدیث من بخاری رحم اللہ روڑے دا حدیث من دیر پر روڑو دا شرک نیرا چی دوم خطرناک عمل لے چی سوک پا کی پریوتو چر تلار جہنم تلار یوسف فائدہ دیتا ذکر کم زغوارم چی یو بل حدیث پاتے چا غم ہوئیو دیزی کیو فائدہ من ماتا سوک چی مر شو دیزی ندا مسئلہ ثابت شو چی اعتبار سل دے آخر خاتمی لدے اعتبار آخر خاتمی لدے یو سلے دے پخا مشرکو بے توبو اس دا مر شو بتوحید باندے دا موحید دے کا مشرک دے موحید دے خواه یو سلی ده موحیدو والعیادو بالله بی شرک ترا واولی دو سات با شرکی ووتا مشرک تک موحید ده مشرک ده زکا اخیری عمل لیتبار ده دیو بارک دیر سوچ کوئی ده اخیری خاتمی ببارکی چیز ما اخیر خاتمی بسی پا دی ما دوکا کیگه چی وسی دیتا ما گورا پا دی سوچ کیشه چی سارا نو پا کم وقت کیوزی زکا چی حساب کتاب برسرم پا غیب او دا خبر یاد ساتی چی سوک چی پا کم شی باندی زوان شی پا غی بودا کیگی او پا سی شی چی بودا کیگی پا غی باندی مر کیگی او پا سی شی باندی چی مر شی دا قیامت پروز با پا غی باندی بیار پاسی وی چا چی دا لان علاوه مخلوق تا چگی وحالی دا مخلوق تا چگی وحال مطلق شرک تا و کفر دی نا تفصیل دی پاکی وس کچه تا مخلوق قادری پی او کار باندی او استاد خبر اوری نم شرک تی نا پلانیا راش ایر ماسا دا سامان گاڑی تو خیجو او دا مشرک بچی وی شرک تی وکو غیر اللہ تری چگی بوالی نا دا شرک نده ولی شرک نده زکی چی یو خو پلانی دا خبر اوری دویم پلانی که دا طاقت شتی خوا پلانیا بچی را کمالا شرک دے کنے دے بولی خاصیت اللہ دے بچی ورکوال خواہ پلانیا راش مالا دوائی روڑا پلانیا قبر کی پروت شرک دے کنے دے بولی آگا کی طاقت نشتی کل چی موسیٰ علیہ السلام ورننو تو خارتا او دو کسام جنگو یو سوکو یو قبطیو بل بن اسرائیلو کیو فاستغاثو اللذی من شیعته علی اللذی من عدووی اکم چی دا بن اسرائیلو کی آغاوازو کی موسیٰ علیہ السلام تو راشو بچ میں کوئے شرکیو کو بولی نہیں کڑا شرک دیکھ چی یو خو موسیٰ علیہ السلام دا خبر آوری او دوی ام طاقت وصلشتی دو خبری ہے دیسا تی اہمی گورا خکل دیسی کی گی چی خبر آوری خو طاقت نشتی دام ن اوری خبره خو طاقت نشت کل دیسیم کیگی چی خبرم نوری طاقتم نشتی خبرم نوری طاقتم نشتی دا خو عامده لکه دی خبرون والتی چگوی کل دیسیم کیگی چی طاقت شتی خو خبره نوری که دیشی که نیشی که دی لکه یو سلی با پاکستان که دی او تا بسو درب که کمره که نازی چگوی پلانی راشا پلانی امرستمیو که نیدی جایس نو بدی مسئلہ کی دا تفسیر جان سرے یاد ساتے دخل النار ویدہ سرے ننواتو جہنم تا ولیادو باللہ لن دفع سرے وشو لیکن چی انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار دا غینا بعد حدیث تے ولی مسلم عن جابر امام مسلم دا حدیث روڑا دا جابر رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردہ من لقی اللہ لا یشرکو بہی شیئا سوک چی دا اللہ سرم ملاو شو و دیسی حال کی دا اللہ سرم ملاقاتو شو چی دا اللہ سرم سشے دا سشے ٹکے پر ازلو لکے خوا چی دا اللہ سرم سشے نہیں شرک کرے نو دا اللہ نالاو چی سشے دے طول پکی دن درالو ہر مخلوق پکی را
ولي نبي ملائك غتا ونا باباگان قبرونا درگاونا هر سب کې د نړۍ یو سړی دی د الله سره ملاو شو او د الله سره موږ ټول ملاوي یو ټول بل ته مخامخ کیږو دا سوچ او د فکر خبره والله دا ورځه سختي موږ ته اساني کی وکم ورچی بل ته مخامخ کیږو من لقي الله لا يشرك به شيئا یو سړی د الله سره ملاو شو وسخ خوش قسمته ملاو شو په دې حال کې چې د الله سره ذره برابر شرک نه دی کړی دخل الجنه ننوت جنت لاړ جنت مطلب دا چې دې ته عذاب نه ملایي ها دي سوای کړه چې دا تم درس ته کیسه توحید بودی کتاب کې اولنې درس او اخرنې درس چې بودی کتاب کې وکم راځي دا یو بل سره تړلې شوی او که چې نه شي سرونه چې لخوی نو والله کې بس پوش منګه مخ کې حدیثونه تیر شوی دي چې لا اله الا الله دخل الجنه لا اله الا الله دخل الجنه په هر ځای کې موږ دا شرط لګولای چې یو خدای چې لا اله الا الله وي د زړه نه او عمل په کې سره د شروط یو دویمه مطلب دا نه چې دخل الجنه بس دې جنت ته داری کړل مطلب دا دی کچرته دې حق داری جنت ته نه وته ډایرک نو ډایرک باندې نه وځي او کچرته د شرک نه لوي ګناونه کړی الله ولا عذاب ورکین او عذاب ولا ورکی خو بیا به چت راولي بیا به جنت ته راولي دا به مثلا موږ بیان کړی کنه دلته مدخه مراد ومن لقيه يشرك به شيئا او سوک چې د الله سره په دې حال کې ملاو شو چې شی او سره شریک کړو دخل النار نه وته جهنم ته حدیث سمره دیری دی سمره دیری حدیث دی چه اللہ سره ملاو شوی شرک تی کرده داریک جهنم تا بلا خبر بگی نیشتی داریک جهنم تا بلا خبر بگی نیشتی خوبی دوم را دا چه با شرک اکبر و شرک اصغر کی فرق دی سفرق دی شرک اکبر والا با نروزی او شرک اصغر والا با روزی خوب بخانه دوانو تا نیشتی اخیره کی مؤلف رحم الله فيه مسائل و په دې باب کې ډېری مسلې دي کوم حدیثونه چې موږ بیان کړو د آیتونه الاولى غټه مسله په کې دا ده الخوف من الشرك چې د شرک نه بیریږي او څنګه به تینې یریږي او څوک تیریږي ابراهیم علیه السلام تیریږي الثانیه ان الرياء من الشرك دا مسله واضحه شو چې ریاکاریم شرک دی الثالثه دریمه مسله انه من الشرك الاصغر دات موازيه شو جريا كاري كم شركته شرك اصغر ده خو مونږ تفصيل بيان کو چې کله نه کله شرك اکبر ته مولې دي شي چې کله خالص د عبادت ته د بل د پاره کې د سرب کې د الله یې سنې نو دا به شرك اکبر ته وولې الرابعه سلورو مساله انه اخوف ما يخاف منه على الصالحين پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نیکانو صحابہ کرامو توی وزی ریگا ما پتا سو باندی دی شرک نوچی نیکانو خلقو باندی پیغمبر ویری دونو داغوینو بادو بیا سوکی الخامس پینزم خبر قرب الجنت والنار جنت و جہنم نیجدی دی سنگ نیجدی دی سی ہوئی وی چاچی شرکو نکو دخل الجنہ چاچی شرکو کو دخل النار لنڈا قصہ دا خبر طول الساعة عمل باني السادسة شبقم خبرة الجمع بين قربهما في حديث واحد أو دا مسألة جنة وجهنم نجديد دا پا يو حديث كرا غليد واس مخ كبن بيان دوانا پا يو حديث كرا مسألة را غليد السابعة وما مسألة دي باب ندا واضح شوا أنه من لقيه يشرك به شيئا دخل النار سوك چدا اللہ سر بديس حال كي ملاوشو چي شرك كري جهنم تبن نوزي ولو كان من اعبد ولو كان من اعبد الناس اگر قدد الله سم بندگی کړي خو بیا بم چرتزي جهنم تبسي ان الله لا يغفر يشرك به اغنى ثابت شو كان بلا چې سوق د الله سره ملو شو حدیث کې تیر شو الله سره ملو شو شرک کړي دي او باقي ټول عبادتونه کړي دي بیا بم چرتزي دخل النار جهنم تبن نوزي الثامنة
اتم مساله المساله العظيمه غټه مساله پکې وي دا وه سؤال الخليل له ولبنيه وقايه عباده الاصنام ابراهيم عليه السلام د ځان دپاره او د بچو دپاره دعا وغوښته وي موږ د بوتانو د بندګۍ نه لرې ساتو غټه مسله پکې دا وه نهمه مسله اعتباره بحال الاكثر ابراهيم عليه السلام دا دعاګانې ولې وغوښتې ځکه چې هغه ډېرو خلکو ته وکتو د هغوی د حالاتو نه ویرېدو دقة دعاء كم إبراهيم عليه السلام مختلي دعائك دي سيدي ربي جنبني وبني أن نعبد الأصنام من دبوتان ودبندقين اللي ساتولي ربي إنهن أضللن كثيرا من الناس ويا لا دي بوتان ودلاسر دير خلق قمرا شوي جنو تتي من بج ساتا إبراهيم عليه السلام ولي ويريدو دعاء مختا ذكي تياخد دير خلق حالات وتوكت أولن سبام قول دير خلق حالات دقلي تي توحيد نبي جني لسم مسألة فيه تفسير لا إله إلا الله كما ذكره البخاري ويبدي كده لا إله إلا الله تفسيره شو هلاك بيوزي كده لا إله إلا الله خبره بكرا غلبنا ده خو تفسيري سنگه وشو دي سي چه دي بابنا ده مسألة ثابته شو چه الله سر بشرك نكي أو بتوحيد كده نم دو خبري دي نفي وإثبات عبادت ثابته ولي وازي ده الله ده پاره أو ده غير الله نختمه ول وده خبره ويدي باب كده نرالا يولا سما مسألة فضيلة من سلم من الشرك دا آغي إنسان فضيلت بكرا خكارشو چي سوك دا شرك نبج باتشو سفضيلت إلي جنت تبنا نوسي دا غد فضيلت يو سرية چي زاني دا شرك نبج وساتو الله با جنتنا نباسي الله با جنتنا نباسي دام دا دي باب نوي دا مسألة رووت بدي بان دي با اكتفاوكو إن شاء الله برا روان درس كبا باب الدعاء إلى شهادة لا إله إلا الله التوحيد طرف الدعوة وركول دا مسألة إن شاء الله روان درس كي بيانه نل منجا إجمالي خبره كده الشرك ببارك من تفصيل لنا كده بدي روان درسون كي بقى ده الشرك ده هري مسألة تفصيل لازم لك ده دير خلقه بزرونه كي سؤالونه باتي شو لك قسم ده غير الله بنوم باني دي مسألة بزان لباب رازي يا منجا دوي شي سچی تو والی و سال لو والی دا شرک دی دی بزان لباب رازی یا تاویز پغال کول دی بزان لباب رازی بنگڑی پلا سول گوتی پلا سول پایی که عقیده ساتل دی بزان لباب رازی دا جادوگران و خواتت لی دا کودگر و خواتت لی دی بزان لباب رازی خو منگ صرف دی باب که دا شرک اغا تعریفو کو چی شرک ستوی او دا شرک اغا اقسامم بیان کلو چی زمانگ دا ملگری زمانگ دا رونه زمان دا خوان دي دوی بي پوشي الله سبحانه وتعالى دي من دا توحيد پا مسألة بان دي پوكي والله سبحانه وتعالى دي من لا توفيق راكي چي دا توحيد پا خبل جون كي دي سرا ولو لك سنگه چي الله سبحانه وتعالى والي والله سبحانه وتعالى دي من دا شرك نبج ساتي والله دي زمان دا بچي زمان دا خزي زمان دا مشاران كشاران زمان دا مختانا زمان دا مسلمانان زمان ملك والا الله دي من طول دا شرك نغري ساتي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين